زما نوم لیما سهر ده زه د هلمند ولایت اوسیدونکی یم زه هیڅکله نه غواړم چې د طالبانو دور ته وګرځم په خاطر د دې چې ما تعلیم کړی دی زه غواړم وظیفه ولرم او دا اوس طالبان باید په دې پوه سي چې د طالبانو دور نه دی څنګه چې دوی غوښتل هغه سي وکړي اوس څنګه چې زموږ حکومت غواړي باید د هغو سره د ښځو په اړه هغه کوم سند یا تړون لاسلیک ښځې حق لري چې تعلیم وکړي ښځې حق لري چې خبرې وکړي ښځې حق لري چې سیاست کې ونډه واخلي موږ د طالبانو څخه دا غوښتنه کوو چې د ښځو په حق کې تیری ونه کړي ځکه ښځه د دوی مور ده د دوی خور ده د دوی ورېندار ده او د دوی لور ده کام دا دیموکراسي ده چې ښځو ته د کار حق ورکوي ښځو ته بهر ته د وتو حق ورکوي ښځو ته د تعلیم حق ورکوي ښځو ته د خبرو کولو حق ورکوي نو زه په دې ټولو شیانو باور لرم او باید دغه حقوق د ښځو څخه وانخیستل شي.